وخير وقتي بيه. وقت سارة كاكا بيبي دوادين سوري وخشوري قال لتخ خدي خالي من عكس هذا مالا بعد دفع تكاردي زدينا نكاري راغلين مخوطة لنحن راغلين ما بيبي بتاكي كار دير زيادة كمو كمو داكرانو تجيه قال لتخ خدي داكتران كتري دنيا داكتران مكتري أبلو ديو داكتران لانما هل يمكنك ان تكون دا سکار بابا کی اره سحر او ماخام سحر او ماخام آرام ګولی بخوري ول ها سحر باندې آرام خوري او ماخام باندې آرام خوري ها ها د دې سره سره با ګرو ما ها بيبي خوند مالدار دې کې غریب دې علي علي خدای تعالی هغه عجز دې سدا ترانو خورو اسد کور کرایا نه دې بیلې بیل وړلې دې سیکار بکې کنا شوپر کو شوپر ساده شوپر کو صحیح ده زبون پټی ټول د شوپر سکای ا بیبی دا کاغذ یې خوري نیمه بنجی بنجی کو ها په پلس کې پوری مته دا وانه خدای ولی ورا وله او ستا شو پیسې شوې پر یاد دې ډیر زیاتو کو غریب وي کیږي ډیر اره او تاسو 2000 روپۍ دشه 2000 روپۍ جی ولې تاسو غټ ډاکټرې ته خو ته اسپتال بابو گئی او بزر روپای تا ڈاکٹر کم دا تا سو کم انا بزان دے سرک کڑی دا ڈاکٹر نیا مگا نا کو دا ڈاکٹر نم کم نیا مگا زما دا گاڑی چی چلی گی نا دا پو بو نا چلی گی دا بیجلی چی لڑا شی گی نا او دا جنیٹر چی چلی گی نا دا پو بو نا چلی گی او لینٹ کوٹ میں شروع کر لے آگے لینٹ را چورو باری او منگ لچی راتی نو ٹول خواری زدہ پنزوز کمی ورکا نشما تا خو دیش خوبولی قیسا وکڑا دا بیقا دیش بورو وکڑا تا سو خو مزیدی مزید خود اگر منگیو ارام کدر دا پیسی دونا درکم که بس و روپای آنی جو خواب او کنالی زدن لارم